سلام علیکم مورکۍ ښی صد ښه دی خبرې ده خوشحاله اوسئ خپله سال لرې مورې ښی خدای دې خوشحاله لره مورکۍ تاسو ښه استئ صحت هم ښه دی خبرې ده مورکۍ څنګه اختر څنګه تیر شو ښه تیر شو خدای دې وبخښي وخت په خیر تیریږي وخت تیر شو سلامونه درنو ملګرو ته په دې کې ټول ښه اوسئ صحتمند اوسئ یا د مورکۍ په تاسې وړاندې لیدلې وي الله مو بخښي خدای تاسو له خاوره زده کړه کامیاب کړه مننه دنیا په آخرت هم خدای کامیاب مننه مورې د دې مورکۍ دوه زامن وو یو یې په پولیسو کې وو چې هغه شهید شو یو یې همدغسې شهید شو د هغې نه اووه یتیمان درته پاتې که نه مورې اووه یتیمان پاتې دوه کونډې پاتې او یوه یې معیوبه لور پاتې دوی دلته په یو داسې قلعه کې ژوند کوي چې د دوی خپله نه ده د بل ځای نه راکوچېدلې ده دلته له دې سره میاشت په میاشت نسیم ور مرسته کوي خو دا ځل ورته یوې خورکۍ مرسته رالیږلې ده الله دې کامیاب کړه خدای دې دنیا په آخرت کامیاب امین کړي مورکۍ دغه مرسته د یوې خورکۍ ده د هغې ماشومانو ته به دعا کوي الله پاک دا کامیاب وبرکړي هغې ویلو چې ادې ته به ووایه چې زما بچو ته دعا وکړي خدای پاک دې ته نیکعمله صالحه غټ کړه الله دې ته خیر بدلې ورکړه زما سره د تکلیفو وځو امین خدای دې خاوره زوله ورکړي مننه دا د زر مورې 2000 3000 4000 5000 6000 7000 8000 9000 10000 11000 12000 14000 14000 15000 شپاړس 100 200 300 340 380 14,380 افغانۍ درته یو خورکۍ رالیږلي الله پاک دا دنیا په آخرت کې کامیابه کړه خدای زما سره بچو عزت وکړه خدای دې ته نیکعمله صالحه غټ کړه زموږ سره امین که مورکۍ خدای دې زړه حاجتونه دې پوره کړه او ستا هم خدای پوره کړه چې د ماښام راغلی خدای دې خوشحاله لره مورکۍ خدای دې ستا هم عزت وکړه چې تا زموږ یتیمانو عزت وکړه الله دې عزت وکړه خدای دې خوشحاله تا دې کونډو عزت وکړه الله دې ستا عزت دا مې خویندې دي ته مې مور یې الله پاک دې ستاسو دا مې عزت ورېرې دي وکړه الله پاک دې دنیا په آخرت کامیاب کړه تا سره مورکۍ امین چې تا زموږ عزت وکړه خدای دې ستا عزت وکړه موږ به یې کوو مورکۍ ته زموږ مور چې زموږ عزت کړې زما د یتیمانو عزت کړې نو الله دې ډېر عزت وکړه نو موږ به هېڅکله هم نه پرېږدو چې دا ماشومان دا احساس وکړي چې دوی یتیمان دي دوی په موږ حق لري الله پاک هم کامیاب کړه هغه کونډې د هغې له خدای پاک په روزګار بدلې ورکړه اجرونه د خدای له ورکړه زړه ارمان دې خدای وباسي امین امین که مورې امین مننه مورې په مخه د